یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه تورې خزی پښتنه وکړه چې لجمعه څخه بی خشاک و غیره لري کول او پاکو بی. یو ورځ یو چا شکایت وکړ او د هغه په خبرو کې سرګن شو چې نور ژوند نه غواړي، ویل چې هیڅوک مې نه یادوي، هیڅوک زما پروا نه کوي، هیچ چاته مې ارزښت نشته. دا یو پیغام دی چې باید هر پلار، مور، خاوند، میرمن، ملګری او ملګري ته ورسیږي. په هره کورنۍ او ملګرو کې به تاسو یو ځانګړی کس ومومئ چې ستاسو د خوښې پرته د هغه د شتون احساس کوي، یا د هغه د صداقت او اطاعت له امله، یا د هغه د هوښیارتیا له امله، یا د هغه د مهربانۍ له امله، یا د هغه د سړیتوب او د مسؤلیت احساسولو له امله. بلې خواته ډېرې داسې کسان شته چې موږ یې هیڅ پروا نه کوو، ځکه چې هغوی زموږ په نیز ډېر عادي خلک دي او په هغوی کې د اهتمام او پوښتنې څه نه معلومیږي، او د وخت په تېرېدو سره دوی احساس کوي چې دوی هیڅ ارزښت نه لري. نو هیڅوک د دوی په اړه فکر نه کوي او هیڅوک د دوی په اړه پوښتنه نه کوي تر دې چې دوی د خلکو له طرفه د نفرت احساس کوي. ډېری وختونه د ډېر شخص روح ناروغه کیږي او هغه د غورځولی شوي احساس کوي او کله کله ژوند هم بدګڼي. اوس پوښتنه دا ده چې په دې به زموږ څومره لږه خراشي که موږ د خپلو ټولو اولادونو پوښتنه وکړو که هغه تکړه وي او که نه، او د هغه چا چې ټولنه یې خوشحال بخته وي او که نه، او که د قرآن کریم حافظ وي او که یوازې په فرایضو بسیا کوونکی وي او که بدعمله وي. په تاسو به د یو خاوند په توګه څومره لګښت راشي که د خپلې مېرمنې پاملرنه وکړئ او هغه ته دا احساس ورکړئ چې تاسو د هغې د نشتوالي احساس کوئ. په تاسو به د یوې مېرمنې په توګه څومره لګښت راشي که د خپل خاوند ته دا احساس ورکړئ چې ته د هغه په غیاب کې د هغه نشتوالي احساس کوئ او له هغه پرته دې ژوند تیاره ده. په دې به زموږ څومره لګښت راشي که موږ د هغه عادي او بې ارزښته ملګري پوښتنه وکړو، په دې به زموږ څومره لګښت راشي که موږ د شاوخوا خلکو ته په لږ پام کولو سره د هغوی زړونه راژوندي کړو.